قبیلی سے میں پاراچنار کے مختلف سیاسی سماجی او مذہبی تنظیمونه د پاک پوج په ملاتړ کې د امریکای په ضد احتجاجي مظاهره کوي. مظاهرات چان په دې وخت د پاراچنار پریس کلب مخې ته راجمع شوي. په دغه موقع د خپلې وینا په وخت قبیلی مشرانو او د مختلف تنظیمونو مشرانو ویل چې پاکستان کې د دهشتګردۍ له وجې نه صرف په زرګونو عام خلک مړه او ژوبل شوي دي، بلکې فورسز هم د دهشتګردۍ خلاف بھرپور قربانۍ ورکړي دي او په زرګونو د فورسز ځوانان هم د دهشتګردۍ په واقعاتو کې مړه او ژوبل شوي دي. او تر دې دمه د ملک په بیلابیلو برخو کې په خصوصي توګه په قبیلي علاقو کې د دهشتګردو خلاف د پورسي ځوانان قرباني ورکوي. مظاهره چانو او وینا کوونکو غوښتنه وکړه چې کچېرې په راتلونکي کې امریکې خپله پالیسي بدله نه کړه، نو پاکستان د امریکې سره سفارتي تعلقات ختم کړي. علي افضل افضل، ټی این این ریډیو، پاراچنار، کرم ایجنسی.